چن لے بیا رسار نہ بابا چر کال کرن گڑا گڑ نہ دوار خپی ولا مات کڑلی وے غر کشم کہ بابا خبر شو خزما کا اسمان برابر نیو کی مرو را دا چر کو خومی چلا لیکو سکے زان نہ کار گوری بیا بوچ پقس یلا لکڑی دا دا کو مرداری گی یا لکا لے سوک مرداری گی دا بیا مچڑ گا خدا یا خیر زما بچر گس شوی دی بابا ولو ول دوار خپی مات کڑلی کسن ته خا کسن دی پیژنم بابا خ دا دونه مسو چې چرګ لې دوان خپې ماتې کړ دا واسته وګوره بابا هغه سلندې په لندې وشتي دا تر هغه ما سره اوس په بخون پوه کوم ځان بابا دا خو مرداري ګر لالو نه نه دا دې چې چرتا لالو سو پور چې مې د چرګ له سر پیسې نه اخستې کنه نو په قرار نه کنه مزان پوه کا انګورو دا وره چرتا لالو نه کنه راځه پسې خدای دې وته خیر کې د چرګي په ځای دې د چیلي پیسې وانلې سړی کاکا څه چللې دا کارا نه شو نه پورا چل وړه ته اوس وغه یې سلې پور کوو بوره ترا کې چللې په شب پکار مینه شب دا سلو په می دنه د دی واغستې کنه شتا غرور نه لې اګه چونه غونته کې زما د چرګي خپې ما دې کړو ځان په کا راځه کا سړیا زه واجی په سره به چر کوم څه پیسې الی کار شو چې کې په می کې زما کار مو شو ورې زه به کوم چا کوم نه کوم یې نه و خټه دې زه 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 دا دا یو وخت کنه لے گوڑا چلے بندو کر دے لگا گوڑا گوڑا کر دے گوڑا نو لے تو خدے نے ہر کرے قبل نہ سلو پیرا گتے نہیں جی رکو جا چلا دی ولی کاکا خیر خلی جانا ترا کې وسل لوبي ولی سوق ناروغه دي سو ناروغه نه دي دوان خپې ماتې دي يا خدا خير دوان د چا خپې ماتې دي د چرګي ستارو په لنده ما نشتلو ما په خپل ستر غلي دي لو نو مړه خو نه ده کنه خپې ماتې دي ماما نو شکر بس چې خپې ماتې دي مړه نه ده کچری مړی کنه نو خټک می درمان دی پټان کی رپورٹ کا وزن پوهه کا استغفر الله سونه زوره ور سړی ما ماته نشه زه چې زو دا غبل نه وم جرمانه غشتې کنه بابا دا مو ته د وو چر کو جرمانه واستلا و غل کنه د سخیر سلا خان نشه زما چرګه ساغه دغه چرګه خو نه وکنه بابا ما وو کروپا کی راکی روپا کی روپا کی وړي باندې در کوم چې زمانه سی وای شي کنه مکه یا الله توبه می دی خدای توبه ملک صاحب السلام علیکم و علیکم السلام خیر شاہ خیر نہ خبر وہ دیرا تو کے اس سے لپے ترا کے اس سے لپے ملک صاحب دا سل لپی ورق پا مدلہ میں پوکا کنا عجیبا زمان رالا بغیر مطلب آرہ سو خبر نکی بابا پورا دری سو روپے شوی دری سوا دا سکی ور جنبا دا چندہ گوندہ ویسو نا تا زی زمان بابا چرگا گوندہ کلو لاغی تاوانی رنو آغستو دا سوی زمان زوی خوده دی نا ملک سیب وده بنای زن بای لقست وده کری کنه ورشه وی گورا چې څوک پرې چرګ ګډوي خوب به کوي او کنه زوړ کړه ورځ په کار ته یو کار کړی چې نو واقعا چې د ضرور غوي په نختر باندې خيږي خدای خیر کچر غمړ شو نو بابا به مامړ کی دا سه ته چرګ به ترخ کې نیول ولې خیر خدای دا د بابا چرګ چرته وړو وشتي او بابا سليمان پسې دوانه ته کیږي
راکه دا خو مرداره شي چې الله علیکم. نه نه اورګه بابا ته صبر وکړه. و نیک بختی بابا چې راځون نه دې بخ پیا ګرته شوی راکه چې قصه یې ختمو. الله علیکم خو ته پوه شه او بابا پوه شه. مخکې شه سر کوتیا Ulaka! Dali si çeluko! Dali si çeluko ne zalim bakya! Bu zalima! Zalima dali zoko! Zama pa marayı bani çoğda da hakkını va! Huda çirka bazi nana ala ona tipa mala po ruski dvat vahe çoğle! Dayma ka baba da ta şu savahe! Mata patara, mata patara! Tasu zama pa karke dupa sira agasti da urekana! ما خو درته ویلو کنه چې بابا ته صبر وکړه. تاسو خو په دې تمه ناشي چې بابا به کله مري او چې مونږ په دې مال باندې قبضه ولګو او هغه بل سرکوزي ته اوس ته وګوره دوبۍ کې ناست دی او یوه ټکه مو له نه رالېږي. بابا ته مې ولې دومره پیسې وسکې او دې په چرګې 300 روپۍ واخېستې. دا تاسو یې لکه ګوره دا خو چمګه هون دی خلک په دې وړو وړو خبرو باندې خلکو نه پیسې نالي. موس په دې چرګه سوا کما سو سره وکي خو نری مالګه مثال په ودو خپل پخګه ورته کا ټول بو ته په اتفاق کې نو به خور ولې چې زمون په قسمت کې خنور کله صاحب نن په چرګه میلاو شنو بده خبره ده سر غلی کینا داسې د مو مال خو نه دی بابا تا خو دې خمه تاسو ته لنو ګوره بچي د اوسم بي قیمته نه ده پوه شو کنه نیکو تی کول به وسم هغه به په چر خرڅ کی سل کوي ځان پوه کا دا داسې پلار نه به نوره صده خو ته موکو چې مړه چرګ هم په موږ باندې نه ده سود دته خو خیرې نشم کوله کافر کیږم پې خدای پاک دې چرته موږ مرګ راولي چې د دې عذاب نه خلاص شو دا سوي موږ چاته پریدي داجی تاری کوریا پاک زم نه پاره ژوندې ساتي کنه بابا خو په کومه جړن جوړی کړی زمون نه خو اگر ورڅا خده په دوبای کې ناشته غوګونه خو د مدي کنه داجی تم دوبای ته لاړ شه کنه چې زه سکول کې نم سبق کوم مې کنه بچا زه چې تا ته ګورم او د سنسي دور ته ګورم او د خپل دومره مال جیدات ته ګورم نو اور لمبشم چې ته داسې به تعلیم لویږي داری مردا خواهشی چې زما بچی د سکولو کې هغه افسر جوړ شي زما کاکا چې راشه ما په سکول کې داخل کی الک ابي بولا س ظالم چرګ و یار پوه شو کنه په ژوندون یې دونه پیدا نه وکړې څونه چې په مړنه وکړه ستا به مطلب زه پوه نه شوم وق مقلا تدل نه خبرو چرګ می گاونډیانو وشتي وخت په ولا مات کړی او درې سو روپۍ مې دې جرمانه واغسته درې سو ځان پوهه کړه او بیا مې مړه چې کم دی نو په یو 500 روپۍ خرڅ کړه د پولیس کې نظر څه دي موبایل دی موبایل دی ترګه ته رګه چې ګډوډ چا ته پیل وکړم جو چې خبرې وشه نمبر وګورم چې چر دا Hello! Gırbırçı bacı değil. Zeyma kırı seplen kabarı kuma. Hello? Hello baba. Sen gayi. Khair de. Tik taki. Khair makha. Sen kutuya. Kar kev gaysi nasi. Karubar. Karubar kum baba. ونن سبا دا کار مزه روکه شوی دا غلی کینا دی کاروبار مزه روکه شوی نه دا بانی برا دنه جوڑه راتلو تا دیده شوی دا نو دی کاروبار مزه روکه شوی دا گوله پام که گوله کار قضا نکی چوتی نکو ما بابا کاروبار کو ما خود زمان یه روز کاری و بر روز نی پرون می کارو کار می کو نن چوتی دا گوره بچه دا چی کارو که کنه چې په کوم ورځ باندې ستا چوټي کنه نو ځان به بچې لوټه والې لوټه
او په بازار کې ګرځې سپیلنی خلکو ته لوګې کوا پوه شوې که نه خوزګار مه کېنه بچې روپخې په کار دي روپخې او نن سبا چې چا سره روپخې یي که نه نو د هغې عزت سېوه روپخې خو ستا سره ډېر شی دي بابا ته به په دې روپخو کله مړېږې څه ناغوړنده خبرې دې وکړه بچې په پیسو هم لاسوک مړېږي ګوره پام کوه وګوره ښه چې راځې نو ځان سره غوټه راوړه غوټه تاسو دروازې جوړوئ بابا زه په دې هفته کې درنه درنه در روان یم غوټه نه غوټې به در وړم غوټې غم د پیازو کاکا څه دې خیال دی ورځو بې ولې نه ولی هرکه تربوره نیم خودی جا وربوز دیر روان روانده خیر خوده کنه قلندره دا چه پا کم جهداد منده خیطا چه ولی دا خیطا بری تو چه تکی ولی چه پا دی جهداد که پورت نیمه ایسا داریم ننیمه او بابا دی خوی دا دا حق دل ورکا ولی چا چه پرده حق لانده کرده ده نو دا به د قیمت په ورځ باندې د اوم ځمکې پورې د ده غاړې ته اچولی کېږي او بله خبره دا ده بابا چې په دې علاقه کې چې زموږ یې څومره جهداد دی د بل هېچا نشته زم د دې کلي پوره خان یمه خان خو افسوس بابا چې ستا د ده ستا د لاسه ستا د لاسه د ده نه د ده نه لیونی جوړ شوی دی او زما نه فقیر جوړ شوی دی بابا زما نه فقیر جوړ شوی دی لیونیا ډېر بد دې وکړه چې نن دې راپسې دویم ولم شو خو دا یوه خبره یاد ساتئ چې ایسه خو لا ایسه ده که نه والله که رانه کونجکه ووینئ نورې خبرې پرېږده تربوره خو ایسه راکوه ایسه ایسه غواړي دا واخله بچې د هغه کوس کړې ایسه او دا واخله دا خبر کلی ایسا دا دې څه وکړه بابا دا خو دې وویشته غلی شه دا مې ډېر ښه وکړ او که ته ایسه غواړې که نه نو بیا واخله دا ایسه او زه هم ایسه غواړم بابا د دې ژوند نه خو مرګ ښه دی مړګمه مړ بېږم سبخانه بچی دیم شهید کری او کاکا زیرم بیشتم دیر بده اکرم دیر بده اکرم خمی اکرم زن تا می میدان صفا کن کلندرا ز خودی ویشتم ظالم اخپل زویدم ویشتو دی خوب دی نو ویشتی کنا دی با دی نو ویشتی شکر دی چه دا خوبو دا خود دیر ظالم انسان دی د داړو ایسه غواړم نه داسې نه چې ډز نانه وباسي ¶¶
یا الله خیر. یا لکه سبحان الله تلفون دې ده یار. تلفون مې ده زما خیال دې جوړې ده دوبۍ نه ده استاد جی زه دغه دی لاړم او دغه دی رالم حی هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام لالا څنګه یې خی هلکه خی ما ته خی کنه مړه راځې نه یوسف خانه زما ډیر زیات یاد شوی یار او ډیر زر در تلو والی ما خو دا راته ووایه چې تا له څه در وړمه نه نه ما له هېڅ مه راوړه خو ته راشه یار او که نه ته راشه نو مزدوري ده خو دلته به یې کوو که نه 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 یوسف خانه خامخامه څه وې اوهو یار خو چې ته نه قلارېږې که نه او خامخا که نه نو بیا داسې کار وکړه چې ارزانه غوندې ګړۍ رالواله ولې چې چېرته په ژوند کې مې ګړۍ نه ده په لاس کړې وروره ګړۍ یوسف خان ستا نه خو په زرګونو ګړۍ قربان شه زه چې درځم که نه ځان سره به تا له ګړۍ دوړم داسې ګړۍ دوړم دومره ښکلې ګړۍ چا به لیدلې هم نه ګورې ښه بس که نورې خبرې مه کوه هسې بل ده پسې سیوا کېږي ښه بس دی نو زما طرف نه ټولو ته سلام کوه ښه او قمرعلي وایي زما له طرف نه ورته دوا سلام وکړه سلام علیکم. وعلیکم سلام. گلدی پزل پو بندی خیر دی گلدی پو سمانم این دی گل مرجان دی گل مرجانو دقا دقا ما تا پتا و چی تا گل مرجان دی سما شک بیقین که پزل پو ما و نفیزن دی آنو ته به ما څه وپېژنې په ځوانۍ کې دې را سره ګڼ کپي کړې ده اوس خو مونږ لاړو بوډاګان شو که نه پاجامه او ما وپېژندې تا هغه شمپړه قلندرې که نه چې ما له دې د پنځو روپو ګوتۍ نه شو اخېستې و ظالمې زه خو په تا باندې ډېر سخت مین یم او ګوره زه شوم نه یم ښه خو ما سوچ دا کړی و که نه چې ما هر څه به ولولم او د واده په ورځ به ورله ویسم هسې مخکې اخېستو نه څه پیدا سي فضول خرچي د غلط کار دی او چپ شه اوس خو زما دوره زامن دي او د برېتونو نه وینې ساتي وینې و غلی کېنه یاره ما په برېتونو باندې مه هېروه زه په مینه کې د برېتونو پروا نه ساتمه ځان پوهېږه څه دې خیال دی که ټاټه ظالمه ځان پیڅله وژنې اوس خو زما دا دولسو زامنو دولس دولس بچي دي و د ظالم لوره سم پوه دې تېرخ کړی دی خیال کوه چېرته ګورنامه هم در نه خبر نه شي ته چې خبر شوې لکه ټوله دنیا چې خبر شي زه پرېږده دا خبرې دی راته ووایه چې خاوند دې څه کار کوي خاوند خو مې مړ دی مړ دی نو ستا خاوند مړ دی او زما ښځه مړه ده نو داسې خوښه دې نه چې لاړ شو عثمان مې کنه مه ځه ما خو ستا سره مخکې مینه نه وکړې او اوس ته سم نه کوم زما لاړ پرېږده ښه خبره واوره دا یو شعر خو مې واوره که نه چا ته ګلونه چا ته اور شي مینه چاته ګلونه چاته اور شي مینه چاته د ټول عمر پیغور شي مینه مینه هغه وي چې د زړه وي خوښه مینه هغه وي چې د زړه وي خوښه نه په زیاتي شي نه په زور شي مینه راځه چې کاغذ ولیکو یو پخته یارانې یاره مه کوه بانې یاره مه کوه بانې یاره مه کوه بانې یاره مه کوه بانې په زړه باندې سېدلی پلا دې زمانې یاره مه کوه بانې یاره مه کوه بانې یاره مه کوه بانې یاره مه کوه بانې
لکی کڑی گم نمر من رہی گم تامین لکی کڑی گم نمر من رہی گم دیتا پسر کن لار منور اندخلی یار مکہ ببالی یار مکہ ببالی یار مکہ ببالی یار مکہ ببالی راز چکا غزلی کو یو پخت یارالی یار مکہ ببالی یار مکہ ببالی یار مکہ ببالی یار مکہ ببالی دل بر او رام مشال تا دپلونی خالی یارا مکہ مبالی یارا مکہ مبالی یارا مکہ مبالی یارا مکہ مبالی رازا چکا غزلی کوئی او پوخت یارا لی یارا مکہ مبالی یارا مکہ مبالی یارا مکہ مبالی یارا مکہ مبالی پہل زمان آگاشا دکھتے پلوی لگراشا پہل زمان آگاشا ترسو بچوڑو ماد غم بکی ترانی یار مکہ مبانی یار مکہ مبانی یار مکہ مبانی یار مکہ مبانی رازا چکا غزلی کوئی پوخت یار علی یار مکہ مبانی یار مکہ مبانی خزی چیڑی کستا عمر مال دولت ما سره وې نو ما بازار لا پیزه و د نکړو چپ چپ اخر تر بورې کنه زګه دې راته ډوکه خارښتې استاد زمونږ ذاتی مسلو کې څه کار دی ته لاړ یار قمر علی نور یو ګنټم دلته نشم تیرولی د خپل کور کلی مې دومره یاد شوی دی چې مرم ورپسې یار
یار تا خو لا وادم نه رګړې او کتا وادم کو نه به خو به خېړې د کور نه راوځي نه یار قمر علي د ډېر روزو مې د ازړه څخه به ځای غونټ کړي خدای خبر چې څه وجه ده د خپل پلر او خپل رندار او وراره دومره میاد شي دي چې حد په تمام دی یار او دا لاسه کې چې زما غرور یوسف خان لاله دا غه خو سم په دیدن پسې مړ کېږم یار یوسف خان بچی ما دا څه پته وځه چې ته به د قوانسې نه غورځېږې عمرې ما یا الله دا څه وشو دا څه وشو زما په دومره مال کې زما په دومره مال کې ما په ده جاړي کوله یوسف خان سترګې وغړوه بچی هسی بابا یو خبر مې کوله خو که تاسو خفه کېږئ نه نو ګوره بچی چې څه وی نو ووایه خو پام کوه وګوره چېرته د روپکې خبره راته ونه کړې دا راباندې ډېره بده لګي نو بابا خبره خو هم دقه وه که نه بابا په دې زړه باندې مې ډېر ارمان دی چې یو 200 روپۍ راله راکړې او ما ځان له چېرته نوي زړوکې واخېستی نو وغلی کېنه ځان له وګټه او ځان له وسټه سبحان بچه یو زل ترګو غړا بچه یو زل ترګو غړا نو دار سستا شو بچه هر سستا شو انا کا پورته کومه دا کا چکور دی وړو دوا بو کو بابا ولې بچی نه پیسې والا بچی دې څه پیسې دي بابا تا چې زما د پلار په کپن کې مې پیسې لګولې تا هغې لپاره مې خیرات غوښتو بس که بچی بس که لور مې په زخمونو مال کې مه جوړوه بچی دا زخمونه ما ځان له پخپله ورکړي دي بچی پخپله ورکړي دي